السلام عليكم. ویلکم ٹو زما کلے کوٹلی کلان کی صاحب تو سر کلے بودی مکا بنے مش په کولم انٹرنیشنل گراؤنڈ کی موجود یو نن کم اس کم بہن میں گرمی وا او مو سوش مو جانا وی تر وا بہن میں گرمی وا ما جون تا ٹیم نیزول چون دیس گرمی شون دیس زہ چون دیس گرمی خوب یخنی کی وینو پاکستان کی گوم بخ یخنی رولا ها شیخ ایجی نے بہن میں گرمی گرمی وا پر 92 کی تے جمدا سنگ پوتی تو ریو منٹ و در بیسو خود لو کینا ها نا ڈپلوما درو گرو په 92 چې وا لگا ټمپریچر او ګرمي و غنا ته څنګه ژوند دی پوتې باندې ګرمي ژوند دی څنګه پوتې ولې په باندې کې سړی مړ کی دو مو شومو اند څنګه پوتې نه باندې کې سړی مړ کی نه هغه نورمال وی نورمال وی نورمال وی په باندې کې نورمال دی دنیا د وزخت څنګه نورمال ده نورمال دی دی کی نه ها چې تاسو اوس نو ویته نو ویته ها نو واکه به سکه نو وی کې سکو ها البته غوزون تاسو ها غوزون لګو ها کی نه تاسو کنه سي او زاجي وزو نو بازيني سوكتي ما اسماعيل دلته سو پيره مره ها بس دي خير سره دي وړو قبرونو رواني سونا ويتا بس ادا دي د ټولو بچي چې څومره د وفات شي وي خالق دي په دې مقبره کې او يا غينا با چې کوم نه بس ټولو ته ډېر ډېر دا وسره مونږ او تاسو د دې فيديو ګوره دي ون ان اونلي زما کړه کوټلي ګران فیسبوک پیج یوټیوب چینل باندې لایولی دی ویلیج کوټلی کران نه دا مو یو شارټ لیر را دی باندې چې کوم دی مو یو لاندې جی ټی روډ ته پدې نصیب دا پکې ویلو دی دی وسه نه لګی شو دا ټیک دی ور سره دی رحمان ور په اعلی خان اپ فرند کې نوسته او سلامونه ټولو ته کرنل دا ساجد علی رور جوائن دی فرام کینیډا نه اغه ته سلامونه سلمان عمر از واچنګ فرام برمنګم اغه ته سلامونه And Adi Zamanda is watching from Norway. Avatam special, Davosaro. Khatir Jani, Karnel Khan. Hazrat Ali is watching. Nawaz Khatak, Nasrat Shah. A.S. Abu Bakr, Zaid Alam, Ziaw Rehman. Sid Akbar, the joint. Salamuna Kai. Khan Nawaz, Salam Kai. Wa Alaikum Assalam from Bilal Sweet, Birmingham. Muhammad Nabi, Sajid Ali. Muhammad Arman Haseeb. ڈیڈر دا سلام کوٹلی کنان ساجد علی عامر خان ظفر حسین ارون حسین پی پٹھان خٹک اے ایس ابو بکر اے بی ایم امداد نورزاد گلما از واچنگ محمد ارشاد ظفر آیات ڈبلیو جے خٹک آیات حسین اے بی خان اختر گل حسن غفور علکہ شیخ روز کنا جیدو خان سلام کی اعجاز خان زیور خان ابرار محمد سلام علیکم و علیکم السلام حجی صاحب خان نواز سید اکبر دا احسان نذیر احمد تغ ملگری لائیو نو کوریج پوری او بس مویا شارٹ ہونے کی نوی طرف تا دوبارہ ٹرپ تے ویلی چی شیخ ہے چی پکری کی پاتا نلگی چی دے ویدر انفارمیشن والا دے غیب ڈپارٹمنٹ کی دے باندوزا شوی چې نن په کلي کې 92 ګرمي وا دا لکه دا تو څنګه دا 92 ګرمي تو ته څنګه محسوس شو چې 92 دا باندې ګرځو باندې ما شو مزونو نه لګیا دي ته په مدرسې کې دا لون دی پر وسره چې ګونده بډي ګډ نه لون دی رو خوشي دا مدرسې دا تر اوسه ته ټیک نه کوته دي عثمان زیب از واچنګ نظریات سلامونه ټولو ته ابو سرتا شاه ابو زکی
سوکشتا بگی گرا یار ها نو ویت را ورسیدو هغه روجه نه باچ کوم نه مو بیا دغه درولو روجا کی بروت لو ډیری مو نن چې کوم نه بیا رودو لاجبر حسین جی صاحب وعلیکم السلام جی صاحب څنګه دغه ټیک ټاک جوړې نو وی کی خټه خان را بوسګی صحیح جیدو نو ستاره کینا جیدو دی ویډیو ګوري ها شیخ ای جنن پکړی کی بہن میں گرمی وا نو مې ته جام دے سنگي پوتی زا زا نو نو ورشه نو نو زا ورشه تا ته مو یاده بیٹھی ما خری کنا او در کیج دی پکی کس او دا پکی او د کیج نو او خو مینه پلیټ ورشید محمد میاز از واچنگ فرام کوټلی ګلان زید اسلام از واچنگ نور بہادر زمیر خان سینیئر اس اکبر سید اکبر دی جی بہن می ڈگری نو وے صوفی جان بس دتا غریب تا خیر دے گرمی والے دے نو دتا کنور مری دے سے 40 یا 45 وینو دے ورتا پ 90 کی دے چلی جی تو سرو شے دیپلوئے دا کک دی موز رکور کی دیپل رورا گرمی خون دے والے موز رکور کی تس جی تر غری چیتر غری چیتر غری جے پی خان از واچنگ این یو مین خٹک عامر خان نوشاد خان از واچنگ ابرار خٹک از واچنگ نثار علی از واچنگ ٹولو ملگرو تا ڈیر ڈیر دو سلامونا بس ما شام ٹیم دا زونو نوشو اور نوی کی موجود یو کلی کی گرمی دا ہاٹ ویدر دے اللہ دے رحم کی وعلیکم السلام انصار علی وعلیکم السلام زپریا تھا زید گل سلام کی سلام دونوں والا مجھے پتی مکانوی کے نوس تھی دل تک کسی کم نے روجا کے بم یا ڈیلی رتلو ویلے جی روجا بم و موسم بم گارم اوس خو خیر روجا نشتا خلا کدا دے جی موسم سٹیل گارم دے جے پی خان سلام کئی ٹاپ ہے علا کا ٹاپ ہے یود دیجی جی آگا پا اختر کی چی کم نے نو دغا زی کی پا یوس بانے کی نو سی ہو پا سٹیل کی ورو خاتی ہو بیچی یوس منڈا کر اپری ہوتی ٹاپ ہے یہ رہا دے صحیح گو تکڑی وقا احمد حسین واچنگ خیر شالک احمد حسین دا جھنڈا جی کم دے دا دے مجید لگا ہو دی دا دے ورسے لگا نیکسٹ زیادہ رہے نسم مجھے گاپ شاپ لگو چیتا سی لگا شیخا سمو پچونات ورنہ نہ ہو سم بے ذر رہو دا گورے گھر مرنا گور تو مو پھیلے کی ہو بیچ موی بنا وقت رکھیو دلتا پکالو رکھینا بے بخیر دے بے موتا یہ طریقہ رو سینو بے بسر رہو سی الا کا نی سورانی لز برے نئی چی ماجت تو چی لالٹین تبا دے بس تبا دی شو می فری دا کتنا دی اپ خپل تبا دے سو گرمی وا بہن میں گرمی ونن کری گے دے جام دے پوتے دے کینا اڑ کی کینا کینا دی پلا تنگا ونا ما کا بہن میں گرمی دے کینا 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 دی پلا بہن میں گرمی دے کینا فرید گول از واچنگ خان خان از واچنگ سلامونا ٹولو تا تو میں زیب کا کیا سنگی چال ہے سلامونا قبول کا سنگی ٹھیک ہے امید لرم چھ شب ہوئی
روغ جوړ دی بس کلی کې دغه د ماشوم ټیم د ازونونو وشو او په نووا کې موجود یو ګرمي ډېره وه نن ریس کې افتخار حسین از واچنګ سلامونه ټولو ته بشارت خان سلام ټو آل وعلیکم السلام زیشان خان از واچنګ سلامونه ټولو ته سب بھائی وندی شروع کرے اڑ کے سسدی شروع کرے دیکھی وہ سدی بھی دیکھی دے تو گورا کہنا مسلمان بس منظر سی من سباق ماشاء اللہ باجی باجی سره سبا کې ویلډن ها او ککاری د سبا کې نشي ککاری د نشي دای دای د مت شي ککاری د خوراکي چل شي ها پوس رو ګره ده مو در رو ګره ککاری د خوراکي چل شي شو یار هو ها او سکول تم سي ته سویم کې کوم کلاس کې سکول خو باندې خو سویم کلاس کې سبا کې نه پیل کې نرسری کې پیل کې کلاس 1 کې آی کې داس د کړي پوس کې لای ها پوس کې سبا کې نه آی کې تو څه سبا کې زکړه ای بی سی او 1 2 3 دا داس د کړي دي نه نو څنګه بیا وان تر سې دي په پله وای زړه ښه وای دا Apple. Dita gura kemri ta gura dipla de kemri ta dalta kemri ni do ke. Apple. Apple moni seb. Apple etiket. Ba. Vay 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 vay. Sahi hai sahi. Ada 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 shoba. Ya ya. Az asib de te yi gana aur ki. Dipla ro gura. Asib de te yi gana dipla motor ro gura. Asib de te yi koneto zindabad. Da koneto to vi liye. کورنیٹو خدا یہ ہے کنا بیل سٹاپ شو ما دوڑی ما کو ما کو ایپل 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 مونی سیو ایپل تپری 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 دے کنا ہا تپری دے پلر گورا کی خدا تو پوتی پ نو ویک تو پ مو بسے کنا سی ہا خدا شو یہ ہے تنیم دا ایپل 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 مونی سیو ایپل ایپیکوٹ Epicot bunny ho bunny Epicot aeroplane Aeroplane bunny Hawaii Chihase Epicot beard Beard money balu Epicot banana Banana money cane Epicot big Big
money basta. Ti por kenta, ke ma money kenta. Ti por kenta, ke money billi. Ti por chikka, chik mona chuda. Ti por dola, don money kudiya. Ti por chikka, chik mona meza. Ti por damma, dam money dola. Ti por ikka, ik money anta. E por igale, igal manu kabu. E por ai, ai por ang. E por pish, pish mani machali. E por tusa, tus mani pallu. E por ka, por mani kanta. E por classic, classic por shishe. E por gepsa, gas mani hangul. E por gas, upar, gras, upar, potin. ماشاءالله ماشاءالله ډیر زبردست او دا تو چې کوم بیان وګنه دا دې کاتم نه ویریسي په دې سره زه شارتم لګوم تو ته نه ډیر زیات زده کړی او هغه ته صرف بې خوړنې چالو ویریسي ام فور ماجید څه شی ام فور ام فور ما ها او کاته دې کاته سبا کې ویریسي نه آی ته څه ویریسي خوړنه نه نه ها دو چې کوم ملګری جوینډ ہے کنه دو دی مجید لول دا اوزه دسرا تورا اوزه دسرا چې کوم نه چیلنج کیدم دو دی چې سومره دو بیان تیر کو توستا اسلامي سبا کې تیر کو دی مون سبا کې تیر کو او دو ای بی سی تیر کا د دم رج کوم نه دی مجید ته نه ورسی کنه زاز اوس براوز یوز وطن ته پوسو کو چاله کته تیر کا سدی لگا سارا دی جوړه ټیک ټاک جوړه ها لونگ شو شاجیان انکل نثار افضل سجاد خان شاید امید سے محمود عالم محمد نواز بنال حسین زائد شاہ محمد ارمان آصیب محمد عمران سرتاج حسین پی پٹان خٹک زائد حسین شاہد زمان حیدر زمان احمد خٹک شفور اختر عمر خان امیز زیب ملگری جوائنڈ دی لائف کوریج یو کو تو یہ مجھے دے پیج زما کلے کو لی کران فیس بک پیج و یوٹیوب چینل و حارون حسین شیر علی از واچنگ تھوڑا تا سلامونا سوکتے خاتو تو تو نزو سکلی لیارا تا پوز کم تا پا کما لیار رولے تو تا لیارا مولوما دا آخی اے کلی لیارا تو تا مولوما دا کرشتی نیو لیار کم دے کے پا کما بوز سو آغه بلې بس یې دا دتا آی آی فور آی دت آی فور آی دت آی نو فور تری آی فور آی سپیډ آی سپیډ آی سپیډ آی فور ان کی فور ان کی فور پونی دا وات آی فور جو کار جو کار شي خرو ضروري کو تکړه ده ته نه مو یو سیمتی نه خړو ای بی سی تیرا کا کسان دے گوسی روشا ای بی سی دا دا غال گوسی علی پتا سال ای بی سی مولا چا لور دی دنا نمبر وڑے دا غا وینر دا تو تا بھائی ای بی سی نہ دیرسی ویرسی ای بی سی ویرسی دیتا او گرا ام در مونے دوخلا کا چی تر غلی مخی وڑو جی کنی مامی چوب کا گرر دا حسن در بونی خاتم دے واتن لئی دا پزول دی دا موشمی سمرا خوستا خبری ہو کی سابا کی تیر کو دا پزول دی دا پزول خبری دی گور اور دا دا لائف کور دی خبر وش مجید اره کا شیخ اسی صاحب دے دی پاس چا نمبر دے دی پاس بیا مو نمبر می دی بیا وی دی ورسی سچ چلے چا خاویلی گور اور دا زبدن اور استولم نا موٹر رولو چا گوڑے پکی رولو ہاں بس سلام ٹولو سمرا جائنڈ ملک صاحب ابو زید خان آصف محمد ابرار از واچنگ سلامونا غیتا ایس آر ایچ خان سہیل محمد شیر علی سلام کئی مدغ مویا لائف کوریج ہو اور ما شام ٹیم دے اس بس واپس کلی تو وسودی خیر اثرا اے نوے نہ مدت دو کوریج کو کا خبر و اترو کے سب غلطی شی معافی کرو ان شاء اللہ بیا بل نوی کلپ سر بیا حاضری جو دی خیر اثر اللہ بروسی
اوس به اجازه ته غواړم. الله حافظ او الله پامان.